بسم الله الرحمن الرحيم. زموږ یو شاعر دی امیر کرور نومیږي. د دغه سړي چې کوم لاس ته موږ ته راغلي شعرونه دي، د ده شاعري سیده دا ډېره سوچه ده. په دا ټول نظم کې د ده د بلې ژبې توری نشته. زه به تاسو ته د ده نظم اوس اسانه کړم. جوړښت کې تاسو وپېژنئ، بیکګراؤنډ کې تاسو وپېژنئ، سړی څه معنا، سړی دا معنا زموږ اول شاعر دی. له موږ سره د پښتو یو څو جملې شته، د هغه لیکوال نه دی معلوم. د هغو 1500 کاله کېږي، 1500 کاله مخکې د ایران پر یو ډبره باندې، په غره باندې، د غره داسې تراشل سوی دی ډبره ده، ډبره لیک ورته وایي. پخوا انسانانو په ډبرو کې لیکایانې کولې، نو دوی دا لیک کړی دی. دا چې موږ ویلی دی نه زه اړیکی وم، نه دروغجن وم، نه زه نه میتوم، نه دارنګه څو توري څو جملې دي، دا په میخي رسم الخط لیکل سوي. د داریوش باچا په زمانه کې لیکل سوی ده. داریوش باچا حبیبي صاحب وایي چې داریوش معنا داری وشونکی، د پښتو توری دی. داریوش معنا سخی. زه یم زمری پر دې نړۍ، لما اتل نستا، په هندو سندو پر تخار او په کابل نستا، بل پر زابل نستا، لما اتل نستا. دا ریپیټ کوي په جمله کې، بار بار یوه تکراری جمله راوړي، لما اتل نستا. زه یم زمری. د باچانو، پخوانی باچانو قاعده دا وه، هر سړي و ځان ته زمری ویلی. نو دا هم په هغه زمانه کې دغه خبره کوي. که د ده له چا سره جنګ راغلی دی، هغه هم زمری و ځان ته ویلی. داسې نه ده چې زموږ دا باچا صرف زمری دی، بلکې دا وایي ما ډېر جنګونه کړي دي، دا وایي ما ډېر روزنه کړې ده، دا وایي ما ډېر خلک برابر کړي دي. نو دا ټول شان د باچانو قاعده وه چې زمری و ځان ته څله ویل چې زه زړور یم. نو دی هم د هغې زمانې سړی دی. په هغه زمانه کې چې کوم آلات دي، دی د هغه کاپي کوي. هند، سند، تخار، کابل، زابل، دا ټول وطنونه دي که نه دي؟ هند زموږ سیمه ده، سند دغه ده، دا لوی دریاب چې به بهیږي، او تخار دی، کابل دی، زابل دی، دا ټول په افغانستان کې دي. نو دی په دغه سیمه کې دی. دا پخوا کوچني کوچني ریاستونه وو، باچیان به پر ناست وو. نو هغه ریاست به د ډنډې په زور ونیول سوی، بیا به هغه ورالی ای به ونیوی چې به څوک څونه زورور وي، بس ریاست به بل نیولی. نو هغه به په زور نیولی. نو دی دا سړی وایي چې هند ګورې، که سند ګورې، که تخار و کابل ګورې، که زابل ګورې. یو سنس دا راکوي چې دا ګډ په دا زمانه کې سټیټس دي، دغې زمانې د باچیان پکښې دي. دی وایي چې دا ټول ریاستونه تر ما ښه مېړه نشته پکښې، تر ما زړور سړی نشته پکښې، جنګره زه یم. نو دا اوس وګورئ، په دې کې یو توری د بل ژبې نه رالی، ګرانم نه دی، تر ګردو اسانه. زموږ روښاني دور چې شروع سوی دی، پښتو ته عربي، فارسي دا ننوته. بیا چې ظهیر الدین بابر رالی، بیا خو نو پښتو ته فارسي ډېره ننوتې ده. نو د خوشحال بابا شعرونه د فارسي له لغتونو ډک دي، د کاظم شیدا شعرونه ډک دي، د رحمان بابا هغه ډک دي، د حمید بابا هغه ډک دي، د روښانیانو شعرونه ډک دي. وجه چې هغه زمانه کې ایجوکیشن لا عربي ده لا فارسي ده. نو دوی ایجوکیشن څنګه کوي؟ هغه رنګه بیا توري د انسان ذهن ته ځي. غشي د من مېزي برېښنا په مې رسمونو باندې، غسی من اراده ته وایي، برېښنا څلکه دوی رڼا کول، برېښنا تر کومه ځایه ځي، مې رسمن مانا دشمنان. ګورئ دا توري چې دي، دا اوس موږ نه استعمالو. په ژوبله یونم، دا یوتم نه دی، یونم دی. یون کول، تګ کول، یعنی زه چې پر مخ ځمه خلق خوژوم، خلق وهم، خلق ټپیان کوم، زه ډېر جنګره سړی یم، یرغالم پر تښتېدونو باندې، پر هغه باندې یرغل کومه، یرغالم، زه یرغل کوم پر هغه چا باندې چې له ما تښتي، چې څوک له ما تښتي زه هغه نه اله کوم، زه هغه خلق وهم، زوبل کوم. نو زوبل توری موږ اوس استعمالو که نه استعمالو؟ یرغل توری موږ اوس هم استعمالو، تښتېده موږ اوس هم استعمالو. برښنا، من، د من د ارادې په معنا. من بیا موږ په لایقه ګډو پارشي باندې، رسمن وایو که نه وایو؟ نو دا من بیا موږ لایقه کړې ده. دا په پښتو کې د ګرامر ما در شووی، څونه توري مې در وښو. من په هر شي ګډو ده. د جرمن حواله م هم در کړې، اوس جرمنیان کې جرمن، په هغه کې هم د من لایقه ده. ښه، سرمن چې پر سر باندې لګېدلې. نو دا شان موږ څله استعمالو، دا زموږ د ژبې ښایست دی. دغه یو مې رسمن توری چې دی، دا په ډېرو خلکو کې اوس نشته، نور ګرد هغه شی دی. ښه، په ماتېدلو باندې لما اتل نستا، چې څوک مې مات کړی نه یي، شکست مې نه یي ورکړی، نه یي موږ یې مات یم. نو ما توری خو موږ اوس هم یایو. دا بیا په دا بند کې د پښتو سوچوالی او د ده حیثیت ګرد راوښوي.
زه اراده لرم چې چیرې لاړم اراده مې داسې پخا ده لکه برېښنا ما یو څوک هم نسي راګرځوای ما ته یو څوک هم تاوان نسي راګرځوای له ما څخه چې څوک تښتي زه هغه نه یله کوم چې جنګ کوي تر هغو یې نه یله کوم چې ماتې نه کوم شکست یې نه وي خوړلی راسره جنګېږي بیا که منډه وي هم نه پرېږدم د بادشاهانو قاعده دغه وه لیا به ته دا ورته ویل چې لاسونه پرته دي ماتې ما لیا بس جنګ دی که تا به لاسونه نه و پرته کړي بیا دې پاتې کېده نه و بیا یې خامخا وزه دي کې هر ځای پیدا کړی نو د دې سړي په شعر کې دغه جنګره دښته وایي حماسه د امیر کروړ حماسه څه شته وایي حماسیات څه شته وایي د جنګ خبرې د مېړانې خبرې اوس خو په وپیدلاست د دغه نظم نوم څه شي د امیر کروړ حماسه د امیر کروړ د نظم جوړښت په کم رنګ کې راغلی دی ورته حماسي شعر دی وینې حماسي دی که محفلي دی حماسي دی که رومانوي دی نو ته یې په څه جواب وکړې په دې کې مینه کمه ده لیلا نسته پکې دا بل کیسه روانه نو دا ټول د حماسیاتو شعرونه دي بیا وایي زما د بریو پر خول تاویږي هسک په نمنځ او په ویاړ برای برای خو پزه نه ګټه کامیابی پر خول ا پر سر باندې د دغه نه دی خور پر خول تورې داسې ډال نیوسي هغه ته هم پر خول وایي وایي دا داسې چرخیږي پر هر ځای باندې چې څوک رامخته کېږي زه هغه ورته نیسم هسک هسک په اسمان په معنا هم دی جګ په معنا هم دی ها زموږ کاکړان بیا هسک و تقسیم ته وایي ځکه چې وشي جلاکی د ختم هسک وایي ښه هسک کوي کږه وشي لاجور خبر کوي چې راځي او هسک چې دی د بیټ نیکه په شعر کې هم راغلی دی ښه نو د اسمان په معنا نو دا څونې زړه پښتو ده موږ یو توری درې څلور ځایه په درې څلور معنا اسک معنا جګ چونکې اسمان جګ دی ډېر لوړ دی نو موږ په هغه معنا باندې بیا وجګ ته هم اسک یایو او تقسیم ته هم اسک وایو لمنځ معنا موږ لمونځ کوو لمونځ لمونځ معنی یادول لمنزل ستایل زه لمونځ کوم نو څوک ستایم الله تعالی لمنزل موږ عام وایو دا څونې زوړ توری دی ویار فخر نو دی وای زخصی هر شی کوم ما به خلق یادوي ما به ستای دا یو دانه وا نو د اس لسومی دخت سو وای د اس لسومی مزکر ریج دی غرونه کان دی لتاړ زما اس چې الوزی چې کم ترپای جوړ کی له هغه زخم زکه ګرد اوس مزکه جوړ کنه جوړ او دا عام کی ساده ته مې سوسای چې مزکه باندې شی وسو نو د ډیرو اسپو یا د اسونو چې دا رنګه ترپای وي نو به خامخام ځکه شورېده د شاعر فکر ته ګورئ څونې لوړ دی بیا غرونه کاندي لتاړ غرونه هم کپیږي غرونه هم سره شوري ملالتاړ په پښتو شاعري کې بهترین شاعر تیر سوی دی تخلص یې لتاړ دی نوم یې موږ ته نه دی معلوم ښه ملالتاړ یو شاعر دی پوره دیوان یې چاپ سوی دی دوه دوه نیم سوه کاله مخکې تیر سوی دی نو دغه شاعر څنګه نوم پر ځان ایښی دی لتاړ ملا دی دیوانه چا نو دا له موږ سره ستا کرم کرم ایوادونه وجاړ ایواد معنا په هی ولي کلی په علی پولی که ایواد معنا وطن زه وطنونه تبا کوم وجاړ سوی دی وجاړ نه اردو کې وای وجړ گیا ہے ٹھیک سو نو هغه په پښتو کې مستا نو دا سړی وای زه چې پر کوم خوا روان سم زه ګټه کوم په دا بند کی زما آس چې دیس کم ترپای جوړ کی لاغه زخم زه کې غرونه دواړه رپوږي وطنونه چې دي دا ټول را نړوم بوله که شای پریږدم ګورې بیا د جنگ خبره ده زما د تورې تر شپول لاندې دي هرات او جروم دواړه علاقې دي شپول سایه ته وایي د تورې تر سایه ښه شپول موږ هغه ځای ته هم وایي چېرې پسونه تړو سمه ده شپل غلی چې مورته وایي چېرې چې پرو نو شپول هغه دا رنګه چې موږ جوړ کړی دوې معنی دي د شپول زما د تورې تر شپول لاندې د تورې تر سایه لاندې هرات چې دی یعنی دا زما انډر دی د دې څه مطلب دی چې امیر کروړ هرات هم نیولی دی جروم هم نیولی دی صفای درته وویل چې دا زما تر تورې لاندې او نیولی مې په زور دی داسې اسانه کار مې هم نه دی کړی غرج بامیان تخار بولی نوم زما په اودم غرج علاقه ده بامیان علاقه ده تخار علاقه ده په افغانستان کې نو نوم زما په اودم د زما نوم په ویره ویره یادی کپیږي چې ما یادوي دوی ټول کپیږي زه پیژندوی یم په روم هغه په روم کې مې لا خلک پیژني پیژندوی توری څنګه خوند کوي بیا د بلې ژبې توری نسته پکې پر مرو زما غشي لونی ډاری دوشن راځه په خوا به دوشن توری استعمالېدی مم به نه وي پکښې اوس موږ دشمن
په خوا به دوشن ویلی شان زړه پښتو ده نو دای وای زما غسی چې دی ل پلانه دروغونه بنه لونه موږ وایو کنه وایو دا لونل پاشل تو وای شان زړه پاشل نو دا سونی زور تورې دي دا سړی استعمال کړی دی دای وای زغش دا سپاشمه پر خلګ باندې لما زخه دشمنان ډیر بد ویریږي ډاریږي ویریږي شا نو اوسم ډیر خلک ډارېدل تورې یاست ډر گیا ډرنا هغه د آرینو زیبی دی دا یو رنگ دی په اردو کې هم راغلی دی له موږ سره مستا د هریوا د رود پر سنډو زم تشت پلن رازخه پل وهونکی پپشوتونکی پلن چې پپشې روان دي دا ګډ منډې راځوي هریوا پر رود باندې چې سفر دا ځای روان یم لما زه خلک دای منډې وی رپی زړن رازخه زړن معنا زړور دام رازه کپیږي ما چې هر څونه زړور سره وي په مخ راسي هغه لما کپیږي بیا خپله لوی بیانوي حماسه سوه که نه سوه د زرنج صوبه مې د تورې په مخصور وکړه زرنج بیا یو علاقه ده د تورې په همت مخصور معنا سرخرو سرخروی کامیابی د تورې په کامیابی مې دا زرنج ګټلی دی په بادارۍ مې لوړاوی د کول د سور وکړه کهول د پاره لوړاوی یعنی ما د خپل کهول خپل کورنۍ نوم زدی دا لوړ کوي ما ډېره باداري وکړه لوړ سړی سوم ما د خپل کور د خاندان نوم نه دی ښکته کړی ولې چې پلارو نیکه یم باچان نو دی وایي که ما ښته خبر کړې وای یا ما ته پړلې وای نو زما کورنۍ به بدنامه ستر مې تربور وکړه تربورانو هم له ما سره همت کړی دی داسې هم نه ده موږ اوس هم وایي ستر همت باقاعده نو دا کې بیا داسې خبره نشته خپلو وګړو لپاره لور زه پیرزوینه کوم دا یې لکه چوره خپلو وګړو لپاره لور پیرزوینه کوم لور معنا اوس هم یې پر تا مې نه لوریږي لور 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 دا بیا تورې دي لور معنا همدردي لور موږ ګرد پیژنو او لور معنا طرف شای لور کیڼ لور شا لور معنا اری او لوس پکو بیا یو تورې دی وینې بیا دغه لور ولیکه خالی او زور پر واچو لور د میړه ورور وینې تورې بدل سي حالت بدل سي نو دی وای وای زه د خپل خلق سي دي دا ښه نازوم دوی په ډاډی نه ښه بامم ښه یې روزنه کوم روزنه معنا تربیت د دوی ښه تربیت کوم دا اوس باچا دی د باچا کار دا دی چې خلک وساتي روزګار ورکړي تعلیم ورکړي صحت ورکړي دا دی په دا بند کې ګرد راوړي تل یې ودنه کوم ترقي ورکوم ترکیانی ورکوم زما چې چا ښه کار وکړي اپګریډ یې کم ګریډ ور زیات کم نو دا د باچا کار دی د سیستم کار دی د دې دا مطلب دی چې دا سړي تعلیم هم په علاقه کې عام کړی دی خلک یې هم ښه برابر کړي دي څوک حقدار دی نیکسټ ګریډ یې هم ورکړی دی ښه پر لوی غرونو مې وینا درومین په زنډو پټال نړۍ زما د نوم مې بولي پر دریز تایوال دریز دا اوس چې ما تاسې پسې لږلي واس دایس دریز معنا چې پر درېده پر کېږي درېدل دریز نو څنګه زور توری دی دریز سټیج ته وایي پر سټیج باندې وایي ما هر څوک یادوي ما هر ځای غرونو باندې یو ځای هم داسې ځای نشته چې زما نوم به ناوخته شي دستي ورسېږي ما هر څوک یادوي نړۍ زما د نوم مې بولي پر دریز تایوال ما ستاینه کېږي ستایوال چې دی خلک چې دي ما ستاینه کوي دا نو ابدانه ده په روزو شپو میاستو کار دا سم نه ده چې یوه ورځ دي دا د شپو کار دی په میاستو لګیا یي په کلو لګیا یي زما ستاینه کوي له ما اتل نشته غرض دا چې د امیر کروړ نظم چې دی د پښتو شاهکار اثر دی شاهکار ودخته وایي چې د دغه رنګ شی نشته په دغه کې د بلې زیبې تورې نشته په دغه کې د ده لویي ثابته ده په دغه کې د ده باچایي ثابته ده په دغه کې د ده د فتحې کم ځایونه چې دي د ده تر انډر توره لاندې دي هغه ثابت دي او دی چې کم باچا چې کم ذمواري لري هغه یې پوره کړې ده هغه ثابته ده نو په یو وار دو نشان راښوولي دي سړی موږ د ده هر اړخ چې دی هغه واضح کولی شو نو که چیرې تاسو د امیر کروړ په نظم نه یاست پوهېدلي پوښتنه وکاست اونو میرسمن هغه دی چې ستا مخالفت هم کوي جنگ هم درسره کوي دشمن خو نو عام دی اوپن لږ فرق یې ستا لږ ښه فرق یې ستا د تا سره چې جنګېږي بي ستا دشمن هغه یې په هغه معنا راوړی دی او دغه بل سړی د راولږي جنګ دی نه کوي هغه نور ټول عام دشمن دی یعنی عام خلک چې عام در سره جنګېږي لی اگر سر کور ناست ستا خلاف سازشونه کوي هغه میرسمن نه دی هغه دشمن دی میرسمن دا دی چې ماما په خپله دراوزم تا سره زه خپله سپینوم نو هغه په دغه کې فرق راځي چش اتل معنا میړه میړه نه
شو مضبوط سړی تکړه سړی او اتل خان مش عام یی اتل خان دا یو شهید سو کی اتل وای سو کی اتل وای بلبشتنه.